بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو څنګه یې تاسو ټول؟ امید لرم ټول به ښه یو د ژوند په موضوع کې به ملګرو نن در سره داسې ویډیو شیر کوم چې ان شاء الله د تاسو به خوښیږي. ملګرو که تاسو چېرته کتلی وي نو منیر واینزوال چینل چې د هغې نه مخکې یوه انټرو راځي چې ډېره مزېداره وي. هغه ویډیو نه څوک ډاونلوډ کړي، هغه ویډیو څوک هغه په خپل چینل باندې نشي اپلوډ کولی. نو ملګرو راځئ تاسو هم داسې کولی شئ چې د ستاسو ویډیو څوک اپلوډ نه کړي په خپل چینل باندې. دې ته ویلی شي انټرو. تاسو به د ویډیو په سټارټینګ د خپل ویډیو په سټارټینګ به تاسو انټرو څنګه راځي، څنګه تاسو کولی شئ چې خپل ویډیو سره انټرو ولګوئ. نو ملګرو امید لرم ویډیو به مو خوښیږي، ډېر د مزې ویډیو ده. که چېرې زموږ په چینل باندې تاسو نوي د چینل هم نوي سبسکرایب کړي نو پلیز زموږ چینل ځان سره ضرور سبسکرایب کړئ، د نورو ویډیوګانو دپاره او خوا د غنټې نشان ضرور دباو کړئ ولې چې زموږ ویډیو تاسو پورې ضرور رسي. نو راځئ ملګرو تاسو څنګه کولی شئ خپله انټرو جوړه کړئ د خپل چینل دپاره، خپل ویډیوز دپاره. کوم چې نوي یوټیوبران دي هغو ته پته نه نو د ټولو نه مخکې خو به تاسو خپل نیټ آن وساتئ. تاسو به راشئ پلی سټور ته، چې پلی سټور ته راغلئ تاسو به دلته کې سرچ کړئ انټرو ویډیو، لکه 1 2 3 3 نمبر ته چې راشئ دا انټرو ویډیو دا به تاسو انسټال کړئ. ما انسټال کړې ده او اوپن ما سره دلته راځي، تاسو به انسټال کړئ، بیا په اوپن باندې کلیک کړئ. دلته کې چې تاسو راشئ دا انټروګانې دي، دا چې تاسو کوم انټرو خوښوئ ګورئ زه دا تاسو ته پلی کومه. دا یو انټرو ده چې دې کې د ستاسو کوم هم خوښه وي نو هغه تاسو یوز کوی شئ. تاسو به خپل نیټ چې کوم دی آن وساتئ. سوري زما نیټ آن و، دا ما ځان سره د مخکې ډاونلوډ کړې وه. دا شوه زموږ انټرو ده. څنګه مزېداره انټرو ده، دا به تاسو یوز کوئ څنګه. دې کې نور قسمه بلا انټروګانې دي. یو دا انټرو شوه، ساوند هم تاسو دې له چینج کوی شئ. دا انټرو تاسو څنګه کولی شئ خپل ویډیو دپاره. دې کې ساوند هم د دې ځین تاسو خیر هر یو چیز چې کوم دی کولی شئ. څوک هم مختلف قسمه ساوند هم پکې لګوي نو هغه لګولی شي. زه یو خپل تصویر په دې کې ایډ کول غواړم. دا تصویر ما دې کې ایډ کړو، دلته کې به زه ولیکم د خپل چینل نوم یاسین خان آفیشل. دا ما د چینل نوم ولیکلی، دلته کې به زه ولیکم سبسکرایب مای چینل. دا ما اپلای کو، دلته تاسو ګورئ زما انټرو اوس جوړه شوه. نور پکې هیڅ هم نه دي کول، تصویر ایډ کول دي پکې او لږه لږایي کول دي پکې چې تاسو سم کوی شئ. دا څنګه مزېداره انټرو راغله یاسین خان آفیشل سبسکرایب مای چینل او زما تصویر هم په دې کې راغی. دا تاسو بیا هم کتی شئ. داسې د ستاسو مزېدارې انټروګانې جوړولی شئ خپل ځان دپاره. دې کې ډېر قسمه انټروګانې راځي، تاسو کوم یو هم سلیکټ کوی غواړئ شئ. دا یو مزېداره انټرو ده چې تاسو کوم هم سلیکټ کوی شئ، کوم هم زړه ته نږدې وي. دې کې نیو هم دې خوا راځي، تاسو کولی شئ 2D 3D هر یو پکې شته. او ګورو دا تاسو څنګه کوی شئ چې ځان سره بیا ایکسپورټ کړئ، مطلب ځان سره دا تاسو سیف کې واچوئ. دلته دا انټرو چې کومه ده دا زه کولاومه او دا به یوز کوو انشاءالله. دا یوز کوو، دا ګورئ تاسو دا هم یو ډېره مزېداره انټرو ده. دا به ډاونلوډ کړو، دا مونږ سره اوس ډاونلوډ کېږي. دا اوس ډاونلوډ شو مونږ سره، دا مونږ ځان دپاره یوز کړو. دلته به لوګو ته راشو، خپل یو تصویر به په دې کې ور واچوو. دا تصویر زه دې کې ور اچوم، دا تصویر ما سیف کړ دې کې. دلته به زه اوس د خپل چینل نوم ولیکم څنګه چې تاسو ته پته ده د خپل چینل نوم به لیکل غواړي. دلته کې دلته ما ولیکله یاسین خان آفیشل. دلته به زه ولیکم سبسکرایب مای چینل. دا ما ولیکل، دا به زه اپلای کړم. چې دا ما څنګه اپلای کړو نو دلته تاسو کتی شئ ملګرو، تاسو کتی شئ. دلته به مونږ سره زموږ تصویر او نوم چې کوم دی هغه به راواخلي، تاسو کتلی شئ. دا راغی یاسین خان آفیشل. ښه دا به ځان سره سیف کوئ څنګه. اوس تاسو ایکسپورټ باندې به تاسو کلیک کړئ، فل ایچ ډي ته به راشئ، بیا به ایکسپورټ باندې کلیک کړئ. دا دلته به ایډز ریزیوم باندې به دا به تاسو کلوز کړئ، بیا به ایکسپورټ ووهئ، بیا فل ایچ ډي ایکسپورټ. دا لوډینګ شروع شو، دا مونږ سره اوس ګیلري ته سیف شي. تاسو کتی شئ دا لوډینګ کېږي. ملګري به تنګ شي په ویډیو باندې، خیر ویډیو زه تاسو لپاره خیال مې دی چې شارټ ویډیو جوړې کړم، وړې ویډیوګانې جوړې کړم چې ملګري ترېنه فایده هم واخلي او ټایم یې هم لږ ولګي، په لږ ټایم کې هغه ته فایده ترلاسه شي.
دلته موږ سره سیف دا سیف ما او دا ما سره سیف سکسس شو دا په ګیلري کې اوس ما سره سیف شي. نو ملګرو دا و د نننۍ ویډیو امید لرم چې خوښه شوې به مو او که زموږ چینل چا نه وي سبسکرایب کړی نو په یاد سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، خوا د غنټې نشان ضرور دبوئ ولې چې زموږ هر ویډیو تاسو پورې در ورسي. والسلام.